مایکروسافټ ایکسل کې په rank.EQ فنکشن باندې کار کوم. ګوري rank.EQ in Microsoft Excel, the rank.EQ function is used to find the rank position of a number in a list numbers. ګوري دا مونږ هغه وخت کې استعمالو کله چې مونږ غواړو خپل دغه رانک پیدا کړو. فرض مثال زه غواړم چې ما سره دغه سیستم موجود دی، دلته نمرې دي د شاګردانو ما سره دغلته د شاګردانو نمرې دي. دغه اړخ کې دا پیدا کول غواړم چې په دغه نمرو کې ته وشماره په دې کې کم کس اول نمره دی، کم کس دویم دی، کم کس دریم نمره دی. نو دې لپاره زه راځم دغسې یو لیست جوړوم، دغلته نوم، دغلته مارکس د دې نمرې او دلته ریزلټ. زه اوس راځم دغومره ساحه ورته انتخابوم، ورته یم دغلته به زما ډیټا لیکل کېږي. نو زه راځم دې لپاره یو څه سیټینګ همدلته ترسره کوم. مارکس لپاره هم خانه پراخوم، ریزلټ لپاره هم، دې لپاره هم دغسې نه خانه لږ پراخوم. اوس زه دلته یو څه نومونه لیکم، یو څو آیډیانې به هم ورسوم. یو آیډي ما ورسو او دې نه لاندې زه راځم ورته یم ټولې آیډیان دغلته ریپیټ کړه. نو چې څومره راځي دغلته به راشي. اوس د نومونو ځای کې فرض مثال احمد دی، احمد خان یا همدغه نوم بس دی. اوس زه داسې وایم په دغه مارکس کې په دغه سلونو کې ودشمېرل شي چې کم کس دغلته ریزلټ کې ما ته وښودل شي کم کس اول نمره دی، کم کس دویم دی، کم کس دریم دی. نو دې لپاره تاسو کولی شئ بیا د rank.EQ نه استفاده وکړئ. نو لومړی به راځئ دغلته ایکول علامه واچوئ، rank ډاټ علامه باچوئ، EQ به ورته لیکئ، rank ډاټ علامه او EQ به ورته لیکئ. اوس شروع کړئ. اوس هغه سل انتخاب کړئ کوم چې غواړئ له نورو سره مقایسه کړئ. اوس زه غواړم دغه سل له دې نورو سلونو سره مقایسه کړم. نو کامې علامه کېده او دا نور سلونه ورته بیرته انتخاب کړه. سلونه دې ورته انتخاب کړه. اوس داسې کار وکړه، قوس دې بند کړه، انټر پریس کړه. اوس درته دغه هغه راغی، ځکه دلته موږ سره بیخي نمرې نشته. اوس راځم دغلته شپږ سوه ما ورسوم. څوم نمره دی دا کس؟ اول نمره. ځکه په دې نور کې موږ سره هېڅ څیز نشته دی، ځکه دا اول نمره شو. خو که چیرې زه راځم دغلته یو بل نمره رسوم، 200، 800، 100، 200، 300، 400، 1000، 900، 800، 900. دغومره نمرې ما ورسوه. دا پنځم ځکه شو چې دلته موږ نه یو مشکل پیدا شو. زه باید C2 نه شروع وانخلم، C3 نه باید شروع واخلم او دا ټول څه شی کوم سره لاک کړمه. اوس که چیرې زه دا ریپیټ کوم همداسې دا ماته نه ریپیټ کېږي. نو دې لپاره تاسو F4 بټنه هر یو سره ووهئ تر څو دا لاک شي. راځه ګرانه F4 بټنه دې بل سره هم وګورئ، ډالر ساین علامه ورسره راغی. دې نه مطلب دا چې دا لاک شو، بند شو. انټر اوس پریس کړه. ښه دلته بیا موږ نه غلطي وشو، سر نه به یې وکړو. دغلته راسو ایکول علامه اچوو، rank.EQ EQ اچوو ورته او دلته ورته وایو چې دغه سل چې کوم دی کاما له دغه نورو سلونو سره څه شی کړه، مقایسه کړه. خو دلته مقایسه ما شروع کړه. اوس دا موږ سره پنځم نمره راغی. اوس که چیرې زه غواړم دا لاندې هم ماته وښودل چې اول نمره دویم نمره، نو که چیرې زه اوس ریپیټ کوم موږ سره غلط راځي. ګورئ داسې ریپیټ کوم بیا به موږ سره غلط راځي، خو بیا هم صحیح راځي. خو داسې کار وکړئ چې لومړی دا سلونه به ورسره لاک کوئ. دغلته راشئ F4 بټنه پریس کړئ، سلونه به لاک شي، چینجز به بیا پکې څوک نشي راوستی. اوس لاک شو. اوس چې ریپیټ کړئ بیخي منظم راځي تاسو سره. ګورئ اول نمره موږ سره څوک دی؟ دغه کس دی، 900 نمرې اخیستې. دویم نمره دغه دی، همداسې دریم نمره هغه ګورم از ډاکټر صاحب، همداسې دریم نمره دغه کس دی. دلته بل کس هم موږ سره، دا هم موږ سره دویم دی، ځکه دې او د دې نمرې پوره سیم دی. همداسې دریم نمره به هم دلته موږ سره موجود اوسي. پوه شوئ؟ نو کله چې هم غواړئ دغسې رینکینګ ترسره کړئ نو کولی شئ دې نه استفاده وکړئ. بل موږ سره دی ناٹ فنکشن. ګورئ ناٹ فنکشن از یوزډ ټو ریورس اور negate a logical result. ګورئ موږ او تاسو دې نه مخکې end او or وویلې که نه، چې دواړه د دوه یا دوو څخه زیات کنډیشنو د چک کولو لپاره استعمالېده. خو ناٹ استعمالېږي صرف کله چې غواړئ یو کنډیشن چک کړئ. زه غواړم صرف یو کنډیشن چک کړم، نو دې لپاره تاسو کولی شئ ناٹ استعمال کړئ. نو فرض مثال زه دغلته یو اگزامپل تاسو ته لیکم. زه راځم دغه ساحه
یو هغه کلیپ بورډ اخلم دې ساحې ته هم همدغه سیم سټایل اپلای کوم دغه ساحه انتخابوم دې لپاره هم دلته بارډر ورکوم او زه راځم دغلته ورته لیکم چې دې ګریډ یا درجه څه شی ده زه اوس دلته ورته لیکم ایکول علامه اف ناٹ دا اصل کې مطلب څه دی ناٹ څه معنا ناٹ مطلب نه کچېرې دغسې نه و زه اوس ورته څه شی وایم کچېرې دغه سل څه شی مساوي نه و له یو سره قوس بند که ځکه موږ دلته یو کنډیشن چک کوو کچېرې یو سره مساوي نه و کچېرې یو سره مساوي نه و ښه دلته موږ نه و هغه انتخاب کچېرې یو سره مساوي نه و دلته ورته ولیکه چې not the first position holder چې دا کس موږ سره فرست پوزیشن هولډر نه دی کامه کې دا اوس کچېرې ښه کچېرې دا اوس غلط شو نو دلته زه ورته لیکم چې فرست پوزیشن هولډر انټر پریس کړئ ښه دلته موږ نه یو غلطي دا وشوه چې اخرنی هغه موږ نه ورکړی ګورئ دا کس څه شی دی ناٹ د فرست پوزیشن هولډر دا اول نمره نه دی خو اول نمره سره وګورئ څه شی لیکلی د فرست پوزیشن هولډر ځکه هلته موږ په هغه کې ورته وویلې ناٹ کې کچېرې دغه سلونه مساوي نه و له یو سره مساوي نه و له یو سره نو ته ورته څه شی لیکه دلته ورته ولیکه چې ناٹ د فرست پوزیشن هولډر چې دا اول نمره نه دی او کچېرې دغه کنډیشن زموږ فالس ټرو کېږي صحیح کېږي نو هغې وخت کې ته ورته وایې چې غلطېږي نو دغلته ورته ولیکه چې فرست پوزیشن هولډر پوه شوئ نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو د rank.EQ نه استفاده وکړو بل موږ سره د ډیټ فنکشن ان ایکسل ډیټ فنکشن موږ د تاریخ لوستلو لپاره استعمالوو فرض مثال ما سره دغلته یو څو هغه د سلونه دي فرض کړئ دغلته ما لیکلی دی ورځ دلته ما ورته ورځ لیکلی دلته ما ورته تاریخ لیکلی چې میاشت لیکلی دا میاشت شو دا چې دی ورځ شو زه ورته لیکم دلته شپېته یوویشتم ورځ او د 2026 دلته ما ورته دا ولیکم او زه راځم دې ساحې لپاره لږ څه ایډیټینګ هم ترسره کوم دغه ساحه ورته لږ سنټر ته کوم بارډر ورکوم او هر یو لپاره دغلته جدا رنګ ورکوم اوس دغلته ما سره دا ټول تاریخونه او هغه دلته موجود دي زه وایم چې دلته د یو فنکشن نه استفاده وشي د هغې په استفاده دلته ماته دا تاریخ ورځ هر څه شی په یو ځای ولیکل شي نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ د ډیټ فنکشن نه استفاده وکړئ دغلته راشه ورته ووایئ چې موږ سره دلته کوم فنکشن استعمال شي ډیټ فنکشن زه دلته ورته لیکم ایکول علامه ډیټ یعنې دغه هغه چې زه دلته لیکم دې نه دې څه شی ولیکل پیدا شي ماته لومړی به ورته څه شی انتخابوئ کال دا موږ سره کال شو دویم به ورته څه شی انتخابوئ منت میاشت دا موږ سره میاشت شو کامه کې ده اخرنی به ورته څه شی انتخابوئ ډی ورځ انټر پریس که اوس ګورئ تاریخ تاسو سره پوره ښیي کنټرول سیمیکالن په واسطه خو کېږي خو کنټرول سیمیکالن په واسطه خو تاسو سره اوسنی ډیټ راځي چې اوس کوم تاریخ دی تا سره فرض مثال دغسې لیستونه دي تاریخونه پکې لیکل شوي ته وایې چې د ایکسل د فارمولې په ذریعه دا ما سره منظم د ډیټ په شکل کې سټایل کې راشي نو ته بیا کولی چې دغه ډیټ هغه نه استفاده وکړي یا هم بل موږ سره دلته د ډے ایئر او منت په نوم یو هغه دی فنکشن دی ګورئ دغه ډیټ دی موږ سره که نه زه اوس غواړم دغه نه دی ما سره څه شی وشي لومړی د دغلته ما سره دې نه ورځ پیدا شي ډے د دې د ماته ورځ پیدا شي کومه ورځ دی د دې د ماته بل څه شی پیدا شي همداسې منت او د دې ایئر د ماته پیدا شي کال دی پیدا شي نو دې لپاره تاسو کولی شئ بیا د ډے منت او دغه فنکشن نه استفاده وکړئ فرض مثال دغومره ساحه ما ورته انتخاب کړی او زه راځم ورته یم چې دلته د ما سره باید هر شی منظم راشي زه راځم دلته ورته ټول سنټر ته کوم او دې لپاره یو کلر هم دی ځکه انتخاب اوس زه ورته یم د دغه تاریخ نه چې کوم ما لیکلی پوره تاریخ دی دې نه دې صرف ما ته ورځ راشي ایکول علامه واچوه ډے ورته ولیکه دا انتخاب کا ایکول علامه ډے او دا ورته څه شی کړه قوس شروع کړه دا ورته انتخاب کړه قوس بند کړه انټر پریس کړه څوم ورځ دی یوویشتم اوس وایم میاشت ماته پیدا کړه ایکول علامه منت
منت ورته ولیکه دلته ورته انتخاب کړه قوس بند کړئ منت میاشت څومره دی اوله میاشت کال پیدا کول غواړئ ایکول علامه ایر ورته ولیکه قوس شروع کړه دلته ورته ووایئ چې ایر کال ماته پیدا کړه 2026 اولې میاشتې 21مه ورځ دی نو کله چې هم غواړئ چې دغسې طریقې سره ورځ پیدا کړئ یا میاشت پیدا کړئ کولی شئ دې په واسطه ترسره کړئ ګورئ یو موږ سره ډی دی بل ډیز دی دا موږ سره ډی و اوس د بل موږ سره دلته د ډیز په نوم دی فرض کړئ ما سره دلته یو ډیټا دی دلته ما سره آی ډي لیکل شوی سوري دلته ما سره سټارټ ډیټ لیکل شوی د شروع د تاریخ شروع چې کوم وخت نه شوی او دلته اینډ ډیټ کوم تاریخ باندې چې اینډ شوی اوس وایم دغه سټارټ ډیټ او اینډ ډیټ نه د ماته ټوټل ورځې راویستل شي چې ټوټل څومره ورځې په دې هغه کې د سټارټ نه نیولې تر اینډ پورې ټوټل څو ورځې تېرې شوي نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ د هغه نه ډیز هغه نه استفاده وکړئ زه دلته ورته لیکم ټوټل ډیز زه راځم دغومره ساحه ورته انتخاب وکړم یا دا دې ځینه بیخي کاپي کوم دغه ساحه کې اچوم بیخي دې ساحې نه تېرېږو دغلته سنټر کې چې ولیکو ښه دی دلته زه ورته لیکم چې موږ سره سټارټ ډیټ او اینډ ډیټ همداسې موږ سره ټوټل ډیز چې کوم دی زه راځم ټول لپاره ساحه پراخوم دلته او زه راځم دغومره ساحه ورته انتخابوم ټول سنټر ته کومه دی ځینه اوس زه ورته وایم چې دغه ټوټل ورځ نه ماته دلته څه شی راویستل شي چې ټوټل څومره هغه دلته تېر شوی اوس سټارټ ډیټ فرض مثال موږ سره دی 2022 یا 2025 اولې میاشتې 14 تاریخ اینډ ډیټ ختمېدو ډیټ دغه تاریخ دی 2026 اولې میاشتې اوس وایم چې دا ټوټل ورځې څو ورځې شوي نو دې لپاره تاسو کولی شئ ایکول علامه دیز فنکشن نه استفاده وکړئ لومړی ورته اینډ ډیټ زموږ کوم یو دی دا دی هغې نه وروسته ورته سټارټ ډیټ په دغه ډیټ باندې سټارټ شوی قوس بند کړه ټوټل څو ورځې شوي 365 ورځې ته حساب هم کې همداسې د او یو کال شو بل موږ سره ډیز 360 دی ګورئ اکثره عیسوي کې زما په فکر 365 ورځې وي خو په هجري او هغه کې چې دی او هغه کې چې دی بیا 360 ورځې وي همداسې څه شی شته دی نو که چیرې تاسو غواړئ چې ورځې د 360 حساب شي نو تاسو بیا کولی شئ چې ډیز 360 نه استفاده وکړئ فرض مثال همدغه سیم مثال سره اخلم دلته پیسټ کوم زه اوس دلته ورته وایم چې ډیز 360 نو دې نه مطلب دا دی چې تاسو بیا څه شی کوئ د هجري قمري یا څه شی ده هماغه تاریخ نه بیا استفاده کوئ 360 ورته ولیکه دې نه بیا مطلب دا چې تاسو سره به څه شی وي تاسو سره به دغه میاشت چې دی د 360 ورځو نه حسابېږي اوس 360 ورځې شو په دې پوه شوئ که نه بل موږ سره همداسې یو بل فنکشن دی د نیټورک ډیز ګورئ نیټورک ډیز زموږ هغه وختونو کې استفاده کوو کله چې موږ غواړو دغه رخصتۍ ورځ د ترې نه وایستل شي اوس دغه ورځې ما سره په څه رقم وشمېرل شي 360 زه یم دلته د ترې نه د رخصتۍ ورځې وایستل شي چې دغه ورځ د رخصتۍ ورځې وي دا د ترې نه وایستل شي نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ د نیټورک ډیز نه استفاده وکړئ اوس دغه هغه دی موږ سره ټوټل 300 فرض مثال 365 ورځ دي زه وایم دغه 365 ورځو نه دي دغه 2 ورځې اکثره د هغوی چې شنبه او جمعه رخصت وي نه شنبه او یکشنبه د هغوی رخصت دي نو دغه 2 ورځې د ترې نه وایستل شي نو دې لپاره بیا تاسو کولی شئ ایکول علامه د نیټورک ورک ډیز نه استفاده وکړئ دغلته ورته واچوه چې زموږ د سټارټ ډیټ چې کوم دی دغه زموږ سټارټ ډیټ دی کاما اینډ ډیټ چې زموږ کوم دی اوس قوس بند که انټر پریس که ټوټل څو ورځې شوې 222 یا تاسو داسې کار هم کولی شئ چې ورته ولیکئ چې نیټورک ډیز ایکول علامه نیټورک ډیز او دلته ورته سټارټ ډیټ لومړی انتخاب کړئ بیا ورته اینډ ډیټ انتخاب کړئ او دغلته په قوسونو کې ورته لیکئ چې زما هالیډیز چې دي څومره ورځې دي 13 ورځې دي قوسونه بند کړئ انټر پریس کړئ ښه څنګه دی نه اخلي
یا دلته ورته داسې لیکئ چې سیټرډے یا همداسې یو شی شته دی. ښه په دې باندې به بیا وروسته کار وکړو، خو دغسې یو فنکشن و موږ سره چې دې نه تاسو کولی شو چې استفاده وکړئ. ښه زه به داسې کار وکړم، همدا اوس به یې چیټ جي پي ټي نه پوښتنه وکړم چې دلته څه مشکل دی. What is the problem with this cell? ودرېږه چې څه وایي ده. is not valid. Network test start date او end date. ښه دلته به تاسو داسې کار کوئ چې weekend code network days.intls. دا به ډیفالټ وایي چې دی سیټرډے او سنډے تاسو نه لرې کوي. د دوی سیستم همدغسې دی. خو یو بل فنکشن زه به تاسو سبا ته وښیم چې د هغې په طریقه تاسو کولی شئ چې دا هم ورته مشخصه کړئ چې دغه ورځ دی او دغه هغه دی پکې. صحیح ده؟ نو دغه طریقې سره کولی شئ تاسو د نیټورک ډیز نه هم استفاده وکړئ چې رخصتۍ ورځې پکې وباسئ. رخصتۍ ورځې سیټرډے او سنډے ورځې دي. صحیح ده؟ پوه شئ په دې باندې؟ په دغه موضوعاتو کار وکړئ. نیټورک د هغه دی، بل ډیټ دی او بل مونږ د دغه فنکشن نه استفاده وکړو. په همدې کار وکړئ نن لپاره بس دی. صحیح ده؟